راغے ہر مسلمان پکور کی برکت عام راغے ہر مسلمان پکور کی برکت عام راغے میاشت رمضان راغللا پا مسلمان راغللا دا اللہ فضل دی پر طول جہان راغللا میاشت رمضان راغللا پا مسلمان راغللا دا اللہ فضل دی پر طول جہان راغللا پر طول جہان راغللا شکر دے چی فضلی سبحان راغے ہر مسلمان پکور کے برکت عام راغے ہر مسلمان پکور کے برکت عام راغے راغے رمضان راغے رحمت باران راغے ہر مسلمان پکور کی برکت عام راغے ہر مسلمان پکور کی برکت عام راغے عبادتون دی ٹول برکتون دی ٹول پہر جمعت و حجرہ قرآن ختمون دی ٹول وی عبادتون دی ٹول برکتون دی ٹول پہر جمعت و حجرہ قرآن ختمون دی ٹول قرآن ختمون دی ٹول مبارک مبارک ثعالی شان راغے ہر مسلمان پکور کی برکت عام راغے ہر مسلمان پکور کی برکت عام راغے راغے رمضان راغے رحمت باران راغے ہر مسلمان پکور کی برکت عام راغے ہر مسلمان پکور کی برکت عام راغے وی پرو جماعت ٹیم کی اللہ پر فخر کوي فرښتو ګور انسان چې څومره صبر کوي پرو جماعت ټیم کې الله په فخر کوي فرښتو ګور انسان چې څومره صبر کوي چې څومره صبر کوي عجیب عجیب دلوی احسان راغے ہر مسلمان پکور کی برکت عام راغے ہر مسلمان پکور کی برکت عام راغے وی راغے رمضان راغے رحمت باران راغے ہر مسلمان پکور کی برکت عام راغے ہر مسلمان پکور کی برکت عام راغے دیکھ نزول دا قرآن پاک نبی شوے دے دا نعمتن احسان بس خصوصی شوے دے وی دیکھ نزول دا قرآن پاک نبی شوے دے دا نعمتن احسان بس خصوصی شوے دے بس خصوصی شوے دے پدی عظیم میاشکی عظیم قرآن راغے ہر مسلمان پکور کے برکت عام راغے ہر مسلمان پکور کے برکت عام راغے وی راغے رمضان راغے رحمت باران راغے ہر مسلمان پکور کی برکت عام راغے ہر مسلمان پکور کی برکت عام راغے دروجی اجر ثواب دا با اللہ ورکوی قرآن گواد پدی دا بر اختیار کوي وای دروجي اجر ثواب
دا با اللہ ورکوی قرآن گواہ دے پدی دا پر اختیار ورکوی دا پر اختیار ورکوی